قرآن کریم احادیث مبارکو کې چې موږ او تاسو کوم روژه نیسو، نو قرآن کریم کې چې کوم د روژې ذکر راغلی چې کتب علیکم الصیام، یا په احادیث مبارکو کې چې کوم راغلی دی، د دې روژې دپاره ځینې داسې صفتي عملونه دي چې څوک یې کوي د هغې روژه پرې اخیسته کېږي، او ځینې داسې عملونه دي چې څوک هغه کوي د هغې روژه په دې باندې خرابېږي، او ځینې داسې عملونه دي چې د روژې سره لکه روژه پرې نه خرابېږي. د هغې د یو مثال په طور انسان ته انجکشن ده چې کومه ستن ده او انسان بیماري، هغې ته د ډاکټر له طرف نه کومه ستن ولیکلی شي او په دې باندې دا بیمار ته ستن وایي، که په رګ کې ده او که په مټ کې ده، نو لهذا په ستن باندې روژه نه ماتېږي. دا علماو لیکلي، دا قرآن کې نشته چې ګنې په ستن روژه نه ماتېږي، دا په احادیث مبارکو کې نشته، لیکن ځکه دا د هغه دور کې نه و، د ائمو اربعو په وخت کې نه و، هغې په زمانه کې نه و، نو د دې د وجې نه چې کوم د علماو د دې دور علماو دا لیکلي ده چې په ستن باندې چې کوم انسان ته ستن والی کېږي، نو دا دې باندې روژه نه خرابېږي. د هغې دپاره علت او وجه دا ذکر کوي، دلیل دا ذکر کوي چې ګوره مار دی، لړم دی، دا چې کله یو څوک وچیچي نو هغه انسان کې زهر هم خواره شي، او هغه انسان چې کله وجود یې چې کوم دی خوږ شي، کله پوڼاکې شي، کله دانې دانې شي، کله پرې لړمې راوخېږي یا بل تکلیف په هغې باندې راشي، نو ګوره په ټول بدن کې د زهر د مار خواره شو، د لړم خواره شو، لیکن روژه پرې خرابه نه شوله. نو لهذا په ستن باندې هم که څوک هم ستن وایي بیمار دی، تکلیف دی، ورته ستن وایي، نو د هغې روژه په دې باندې نه خرابېږي. یو څوک دی رانجه لګوي، په رانجو لګولو باندې د چا روژه نه ماتېږي. ډېر خلک داسې وي چې هغه وایي مسواک مږلو سره روژه ماتېږي، نو مسواک مږلو سره روژه نه ماتېږي، بلکې په دې باندې روژه اخیسته کېږي، په دې باندې روژه اخیسته کېږي. پکار دا د هر مسلمان د خپله خوله صفا کوي په مسواک سره، ورسره د چې کوم دی ځان صفایي کوي، نو په رنجو لګولو سره، په مسواک وهلو سره د چا روژه نه خرابېږي، په ستن لګولو سره، په انجکشن لګولو سره د چا روژه نه خرابېږي. دا د انسان ضرورت دی. الټی دي که انسان له غیر اختیاري رالي او هغه چې کوم دی ویې کړلې، په دې باندې روژه نه خرابېږي. البته چې کوم انسان ځان له په زور باندې الټۍ راولي او بیا تېروي، نو په دې باندې روژه نه خرابېږي. په دې باندې روژه که چا ځان له په زور راوستله بیا یې تېرې کړلې، نو په دې باندې د هغې روژه ماتېږي، روژه پرې خرابېږي. لهذا په روژه کې هر مسلمان لره روژه په داسې طریقه نیول پکار دي چې هغه طریقه باندې الله تعالی دې نه دا روژه قبوله کړي. ځکه روژه صرف د خولې روژه نه ده، روژه د غوږونو روژه ده، روژه د سترګو روژه ده، روژه د دماغ روژه ده، روژه د لاسونو روژه ده، او روژه د اختو روژه ده، روژه د دماغ روژه ده. پکار دا ده چې په دې ټول اندامونو باندې موږ او تاسو روژه ونیسو او په صحیح طریقې باندې چې کوم دی روژه رانه خرابه